جديد. لیټ بانک خبره کوم تا ته چې پرون مور نوې صابون اخه او نن غرمه او داس لاړنو التکې نو کتاب یو ویل جمله مې خوګیږي یاره باندې سر ګرځي پتا بزو ګرځم اورې اور بھائی چائنا سے کب آیا ارے صبح ہی آیا یار جنوری فروری اپلیر مارچ جون جولائی دسمبر اکتوبر کا شو قدر جا جا کر کا تو بات میں جا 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 الگ ادونیو وجو الگ اڑے بس ٹیم راجی یار اپ 230 پانی بھرا جی ما تے پتہ ہو چ ٹیم بدل شو دے سڑے نہ وائی خاور خٹو جوڑا خود پختون سڑی اجرا وخاوا